گرانو کتن کو السلام علیکم. نماز نے ٹاپک تھے ازمرے. پختو کے منگ ازمرے وئی، اردو کی ورتا شعر وئی، او پا انگلش کی ورتا لائن وئی. ددر ڈیر زیاد قسم نہیں لکا دا چی کم کاری دا ببر شعر دے. پدے کے ڈیر زیاد نسل نری، سوک شعر دے سوک ببر شعر دے، سوک چیتا رے سوک بیڑیا دا، دسپی او قسم ہم پکے دے. دا اسپو دا ذات سر تعلق ساتھی. دا یو گوش خور درندرے دے، نور زناور باتی او آغ زناور خوری، دغ زناور دا دی خوراکی دے، ہر قسم زناور باتی او داغے وہ خوری. دا شیر بارہ کے دادی چی شیر مردار خور نہ دے، دے پردے جھوٹا نہ خوری، دے زن لخپل خکار کئی او خپل خکار خوری. شیر یو ډیر خونخوار درنده زناور دی. دی په وس سره د انسان ښکار نه کوي، خو چې کله دی بوډا شي او د نورو ښکارونو نه پرېوځي، نو په دغه دوران کې دی بیا د انسان دپاره چې کوم دی دا خطرناک شي، ځکه چې انسان د ده دپاره یو اسان ښکاري. ازمرې چې کله مړ شو نو دی بیا نشه پرېوځي او بیا خپل آرام پورا کوي. که تاسو زما دا چینل خوښي نو زما دا ویډیو سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او بار بار ته مزه واخلئ. وسلام.